السلام عليكم. یو تو لکانو خپلو کې غلط کچری لوبې کولی، یو لک بل لک هولو د پاسه نه پیسو کراله، نو چې کم پہ د پاسه پروتو نو هغه دې وتښتېدو، او چې دا کم ورلاندې پروتو نو دې هم ډکه شانتې پاتې شو. نو چې هغه کم کس پہ راغلی و هغه د لکونه کې لته ورکړه بې پاسه کونی، نو هغه ورته ویلي چې کونی خو خپله زه خوشوکیمه.